د فضل الرحمن دے او بندی مولانا منطقی فلسفی حکمتی مولانا منطقی فلسفی حکمتی مولانا زداد المپریدم خچ کم غلی دی زکه چې مال خخ کاری خو پریدم کې دې شي خپل اصلاح کوي نرقاید فضل الرحمن دے او بندی مولانا منطقی فلسفی حکمتی مولانا منطقی فلسفی حکمتی مولانا پسینہ کیے د پاکلا کلام کھولے دیا ہم قاری دے پرید رب دغا انعام کھولے دیا وارث داسی دا نبی خیر الانام کھولے دے مجاہد او صوفی تبلیغی مولانا منطقی فلسفی حکمتی مولانا منطقی فلسفی حکمتی مولانا شمحیران چی کالا درس پا قرآن ورکاویا کبا کم نکتہ کم اختلافی نظمہ لارا رکاو کئی خواہ او که اختلاف نہیں بے خبر ملاو آئی خواہ خبلارو کسو کے بدقا چغام کو شمحیران چی کالا درس پا قرآن ورکاویا مفسر پزان حیران کری چے بیان ورکاوی دا حدیث و درس چی کالا پا میدان ورکاوی ماشاءاللہ ویا چیل ولی بخاری مولانا منطقی فلسفی حکمتی مولانا منطقی فلسفی حکمتی مولانا دیدوں فقی مسائل ورطا از برخ کولی ہم سنت دا جبرائیل یہ دی پسرخ کولی ہم سنت دا جبرائیل یہ دی پسرخ کولی دا اوصاف دی دا مفتی ہم سنت دا جبرائیل یہ دی پسرخ کولی دا اوصاف دی دا مفتی محمود زیگرخ کولی دے نحوی اصولی او صرفی مولانا منطقی فلسفی حکمتی مولانا منطقی فلسفی حکمتی مولانا نرقاید فضل الرحمن مولی نرقاید فضل الرحمن دے عالمی مولانا منطقی فلسفی حکمتی مولانا منطقی فلسفی حکمتی مولانا معقولات عشارہ کے پا تحقیق پوہا دیا دڑن آواز رانا گئے خپا چگوائی سبحان اللہ معقولات عشارہ کے پا تحقیق پوہا دے دا جوہر عرض پا فرق عمیق پوہا دے پا نسبت اولا نسبت کے دقیق پوہا دے دے خبر پا جزئی او کلی مولانا منطقی فلسفی حکمتی مولانا منطقی فلسفی حکمتی مولانا صادر والا لا سوچت کا ذا سے دینا پریدہ بلکل دوارا لا سوچت کے مولانا سے باغ کردار نہ دے ادا کرے جتا پہ خاموش پاتی شی دا کنا دا
خپچغه نرقاید فضل الرحمن دی او بندی مولانا منطقی فلسفی حکمتی مولانا منطقی فلسفی حکمتی مولانا پا قاضی سلم تہذیب و حمداللہ باندے پا قاضی سلم تہذیب و حمداللہ باندے پا ابطال دا جزی لایتا جزا باندے پا صدراؤ پا